کله چې هم څوک درته وایي چې راځه په انګلیسي کې دواړه خبرې کوو ته پوهېږې په تا څه پیښیږي د زړه ټکان او درزا دې شروع شي هغه الفاظ او جملې په کومو چې تا ډېره هڅه کړې وه چې زده یې کړې هغه هر څه دې د مغز څخه ووځي او یوه جمله هم نشي جوړولی که چېرته ته هم له دې ځورېږې او غواړې چې سمه او صحیح حل لار ورته پیدا کړې ته دې ته اړتیا لرې چې یو څوک تا ته سمه او صحیح لار در وښایي چې له دې بلا څخه ځان خلاص کړې ته غواړې چې په انګلیسي باندې صحیح په جرأت سره خبرې وکړې خو نه پوهېږې په پیل کې باید د کومو لارو چارو څخه استفاده وکړې کوم الفاظ زده کړې کومې جملې زده کړې او داسې نورو شیانو باندې نه پوهېږې چې هغه ستا سره مرسته کولی شي چې ستا د انګلیش سپیکینګ سکل جست لایک نیټیو سپیکر په رقم وکړې نن درته له دې ستونزې او مشکل څخه د خلاصون لار درښایم زه به درته لار او طریقه درښایم او ته به عمل پرې کوې سمه ده اول نور د انګلیش ګرامر زده کول پرېږده هدف مې دا نه دی چې د انګلیش د ژبې زده کولو دپاره د انګلیش ګرامر زده کول غلط دي بلکې هدف مې دا دی چې کله هم ته په پیل کې د انګلیش د ژبې زده کول غواړې نو باید ته د انګلیش ګرامر زده نه کړې هر کله چې په پیل کې ته د انګلیسي ګرامر د انګلیسي د ژبې د زده کولو دپاره وکړې نو ته په هغې کې بور کېږې او له دې وجې ستا څخه د انګلیسي علم او هغه کوم شیان چې ته یې غواړې زده یې کړې هغه در څخه پاتې کېږي دوهم په پیل کې باید تاسې د انګلیش کنورسیشنز خبرې اترې خاص زده کړئ نه ګرامر لکه څنګه چې موږ د انګلیش کنورسیشن کورس پیل کړی دی دا کورس تاسې سره ډېره مرسته کولی شي چې تاسې د انګلیش سپیکینګ سکل بهتره کړي او که چېرته تاسې په پیل کې د انګلیش ګرامر زده کوئ او د انګلیسي خبرې اترې نه زده کوئ نو کله چې هم بیا تاسې په انګلیسي کې خبرې کوئ بیا به تاسې په دې فکر کوئ چې اوس کوم ټینس استعمال کړم د کومه سټرکچر استفاده وکړم او که چېرته تاسې د انګلیش کنورسیشنز د خبرې اترې د انګلیسي زده کړئ نو بیا تاسې ذهن ته اټومیټیک هماغه سنټینسز او الفاظ راځي کوم چې تاسې زده کړي وي سمه ده نو په پیل کې باید د انګلیش کنورسیشن زده کړئ نه د انګلیسي ګرامر سمري او خلاصه دا شوله چې باید تاسې د انګلیش کنورسیشن زده کړئ نه د انګلیش ګرامر سمه ده هر کله چې تاسې د انګلیش کنورسیشن زده کوئ نو د خبرو پر مهال تاسې ذهن ته اټومیټیک هغه الفاظ او جملې راځي کومې چې تاسې زده کړي وي او که چېرته ګرامر په پیل کې زده کړئ بیا به د خبرو پر مهال تاسې په دې فکر کوئ چې اوس کوم ټینس استعمال کړم کوم سټرکچر استعمال کړم په دې وجې تاسې د انګلیش سپیکینګ سکل سلو کېدلی شي سمه ده نو باید تاسې د انګلیش کنورسیشن څخه په پیل کې استفاده وکړئ اوس راځئ چې په دې ویډیو کې هم یو څه اهم او ضروري جملې زده کړو کوم چې زموږ سره مرسته کوي چې زموږ د انګلیش سپیکینګ سکل بهتره کړي سو لیټس ګیټ سټارټډ نو راځئ چې دا اهم او ضروري جملې په شریک زده کړو بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم بیک یو ځل بیا ښه راغلاست او په ننني درس کې زموږ سره سنټنس نمبر 1 What is your great ambition? What is your great ambition? ستا لوی ارمان او ارزو څه ده What is your great ambition? ستا لوی ارمان او ارزو څه ده په دې سنټنس کې ambition وایي ارمان ته سمه ده ambition وایي ارمان ته لکه هر یو کس یو ارمان په زړه کې لري What is your great ambition? ستا لوی ارمان او ارزو څه ده نو کله چې هم وغواړئ چې له یو چا څخه د هغه د ارمان پوښتنه وکړئ چې ته کوم ارمان لرې نو موږ بیا په انګلیسي کې له هغه څخه داسې پوښتنه کوو What is your great ambition? ستا لوی ارمان او ارزو څه ده My great ambition is to spread Islam in the world My great ambition is to spread Islam in the world زما لوی ارمان په ټوله نړۍ کې د اسلام خپرېدل دي لکه هر یو کس بېلابېل ارمانونه او ارزوګانې لري خو موږ به اوس دلته داسې ووایو چې My great ambition is to spread Islam in the world زما لوی ارمان په ټوله نړۍ کې د اسلام خپرېدل دي کیدای شي ستا ارمان دا اوسي چې ته یو ښه ډاکټر راشي نو زه تا ته وایم چې your great ambition is to become a doctor سمه ده your great ambition is to become a doctor ستا لوی ارمان دا دی چې ته دې یو ډاکټر جوړ شي په راتلونکي کې نو په دې طریقې سره موږ کولی شو چې له یو چا څخه د هغه د ارمان پوښتنه وکړو او له موږ څخه چې کله یو چا زموږ د ارمان په اړه پوښتنه وکړله چې زموږ غټ ارمان په ژوند کې څه دی نو موږ بیا هغه ته په جواب کې همداسې ویلی شو چې my great ambition او د هغې وروسته به خپل ارمان کړو سمه ده اوس راځو بل سنټنس ته What do you want to become in the future? What do you want to become in the future? ته په راتلونکي کې څه جوړېدل غواړې یعنې ته د ځان څخه په راتلونکي کې ډاکټر جوړوې انجینر جوړوې قاري صاحب جوړوې که هر څه جوړوې نو کله چې وغواړو چې له یو چا څخه د هغه د راتلونکي د ژوند په اړه پوښتنه وکړو چې ته په راتلونکي کې څه جوړېدل غواړې نو موږ بیا د هغه څخه داسې پوښتنه کولی شو What do you want to become in the future? What do you want
want to become in the future ته په راتلونکي کې څه جوړېدل غواړې I want to become a good doctor I want to become a good doctor زه غواړم یو ښه ډاکټر شم که ته چېرته د ځان څخه ډاکټر جوړېدل نه غواړې نو بیا د ډاکټر پر ځای ته بل څه ویلی شې لکه I want to become a businessman سمه ده I want to become a nurse I want to become a teacher بس په دې کې تاسې زرګونه جملې جوړولی شئ خاص د ډاکټر کوم اسم چې دی د دې پر ځای نور اسمونه لګوئ لکه ټیچر شلو انجینیر شلو نرس شلو بزنسمین شلو بس تاسې د دې پر ځای د ډاکټر پر ځای تاسې بزنسمین هم ویلی شئ لکه I want to become a good businessman کله ما څخه یو څوک پوښتنه وکړي چې what do you want to become in the future زه به په ځواب کې ورته وایم چې I want to become a good businessman یا I want to become a businessman سمه ده زه غواړم چې یو ښه بزنسمین په راتلونکي کې اوسم زه هره جمله دوه یا درې ځلته تکراروم خو تاسو به زړه نه خفه کوئ او موږ چې کله هم درس زده کوو زموږ د درس هغه میتود داسې دی چې کله هم تاسې له دې ویډیو څخه وځئ نو تاسې به خامخا ډېرې جملې زده کړې وي که چېرته تاسې د لومړي ځل دپاره دا ویډیو ګورئ نو تاسې به په دې ویډیو کې 80% درس زده کړئ که بیا یې وګورئ نو تاسې په مکمل ویډیو باندې سر خلاصیږي او دغه کومې جملې چې موږ په دې درس کې زده کوو دا به تاسې مکمل زده وي که چېرته دا ویډیو تر اخره وګورئ سمه ده نو زړه به نه خفه کوئ ځکه چې موږ یوه جمله څو ځلې تکراروو تر څو تاسې په مغز او ذهن کې ونښلي نو اوس راځو بل سنټنس ته What time do you wake up in the morning What time do you wake up in the morning سهار څو بجې پاڅېږي What time do you wake up in the morning سهار څو بجې پاڅېږي I wake up early in the morning I wake up early in the morning زه سهار وختي پاڅېږم wake up mean پاڅېدل یا د خوبه ویښېدل سمه ده wake up I wake up early in the morning What do you do first What do you do first اول څه کوي یعنی کله چې د خوب څخه پاڅېږي تر ټولو د مخه ته کوم کار کوي What do you do first ته څه کوي I take ablution and then go to mosque to perform the morning prayer with congregation. I take ablution and then go to mosque to perform the morning prayer with congregation. او داس کوم او بیا د سهار لمونځ د جمع سره د ادا کولو لپاره جومات ته ځم. هلته یې پوښتنه ترې وکړه چې what do you do first؟ اول څه کوي؟ کله چې د خوب څخه پاڅېږي تر ټولو د مخه ته کوم کار کوي؟ دا په ځواب کې ورته وایي چې I take ablution and then go to mosque to perform the morning prayer with congregation. اول او داس کوم او بیا د سهار لمونځ د جمع سره ادا کولو لپاره جومات ته ځم. نو که چېرته تاسو څخه یو څوک پوښتنه وکړي چې ته کله هم د خوب څخه پاڅېږي نو ته تر ټولو د مخه کوم کار کوي؟ نو ته په ځواب کې همدا جمله ورته ویلی شي. نو بلې جملې ته هیڅ کوم اړتیا نشته. نو بیا چې کله هم تاسې له یو چا سره په انګلیسي کې خبرې کوئ نو ستاسې ذهن ته اټومیټیک دغه سنټنسز راځي کومې چې موږ په دې ویډیو کې زده کوو. که چېرته تاسې دغه جملې اوس زده کړئ او په راتلونکي کې کله هم له تاسو څخه یو څوک پوښتنه وکړي فور ایگزامپل په راتلونکي کې له تاسو څخه یو څوک پوښتنه کوي چې what do you do first ته چې کله هم د خوبه پاڅېږې تر ټولو د مخه کوم کار کوي نو ستا ذهن ته اټومیټیک دا سنټنس راځي چې موږ په یو ویډیو کې دا زده کړي وو چې کله هم زموږ څخه یو څوک پوښتنه وکړي چې سهار وختي چې اول پاڅېږو موږ کوم کار کوو نو بیا تاسې په ځواب کې ورته ویلی شئ چې I take ablution and then go to mosque to perform the morning prayer with congregation. په دې سنټنس کې ستاسې لغاتونه هم زده کوئ هغه جملې هم زده کوئ هیڅ کوم ګرامر پکې نشته نو ستاسې چې کله بیا هم په انګلیسي کې خبرې کوئ نو بیا به تاسې دې ته نه اړ کېږئ چې په دې باندې فکر وکړئ چې اوس کوم ټینس استعمال کړم شاید تاسې غلط ټینس هم استعمال کړئ د پریزنټ پر ځای فیوچر استعمال کړئ د فیوچر پر ځای پاست استعمال کړئ او که چېرته تاسې دغه جملې زده کړئ نو بیا تاسې کولی شئ چې په اسانۍ سره هغوی ته جواب ورکړئ نو I take ablution زه اودس کوم ablution وای او دسته and then او بیا go to mosque جومات ته ځم to perform چې ادا کړم سمه ده perform وای ادا کولو ته the morning prayer د سهار لمونځ ته په انګلیسي کې morning prayer وای سمه ده with congregation وای په جمع سره سمه ده اوس راځو بل سنټنس ته what do you do after that له هغې وروسته څه کوي یعنی کله چې اودس وکړې جومات ته د جمع لمونځ د ادا کولو دپاره لاړ شئ نو د هغې وروسته څه کوي what do you do after that I have breakfast and get ready for school زه سبناری خورم او د ښوونځي ته تیاری کوم I have breakfast and get ready for school زه سبناری خورم او مکتب ته تیاری نسم I have breakfast I have دلته د have معنا خوړل I have breakfast and get ready for school what time do you go to school څه time school ته ځې سمه ده what time do you go to school I go to school at 8 o'clock زه په 8 بجې سکول ته ځم
I go to school at 8 o'clock. How do you go to school? How do you go to school? ته څه ډول سکول ته ځې؟ یعنی په بایسکل ځې، په موټر کې ځې، یا همداسې پیدل ځې. نو کله چې هم تاسو له چا څخه داسې پوښتنه کول غواړئ چې how do you go to school؟ ته څه ډول مکتب ته ځې؟ فور ایگزامپل له ما څخه که چېرته یو څوک پوښتنه وکړي چې how do you go to school؟ زه ورته وایم چې I walk to school. It is close to our house. I walk to school. It is close to our house. زه پیدا ځم. سکول زموږ کور ته نږدې دی. سمه ده؟ I walk to school. It is close to our house. زه پیدا ځم. سکول زموږ کور ته نږدې دی. What time do you leave school? What time do you leave school? یعنی څه ټایم تاسو سکول چټي کیږي. What time do you leave school? I leave school at 12. I leave school at 12. زه 12 بجې چټي کیږم. I leave school at 12. What time do you go to bed? What time do you go to bed? What time do you go to bed? څه ټایم ویده کیږي. What time do you go to bed? څه ټایم ویده کیږي. I usually go to bed at 9. I usually go to bed at 9. زه معمولا 9 بجې ویده کیږم. I usually go to bed at 9. زه معمولا 9 بجې ویده کیږم. اوس راځو نور سنټنسز ته او له دې وروسته موږ ډېرې خوندورې او ښایسته جملې زده کوو. دا هغه جملې دي کومې چې موږ په روزمره ژوند کې ډېرې استعمالوو. So what is the weather like today? What is the weather like today? نن هوا څنګه ده؟ ګرمه ده، سړه ده، څنګه ده؟ What is the weather like today? نن هوا څنګه ده؟ It is hot and sunny. It is hot and sunny. نن هوا ګرمه او لمریزه ده. It is hot and sunny. نن هوا ګرمه او لمریزه ده. Hot وایي ګرم ته او sunny وایي لمریز ته. What was the weather like yesterday? What was the weather like yesterday? تېره ورځ هوا څرنګه وه؟ تېره ورځ هوا څنګه وه؟ What was the weather like yesterday? It was cool and rainy. It was cool and rainy. تېره ورځ هوا سړه او باراني وه. سمه ده؟ نو cool وایي سړې ته and rainy وایي باراني ته. نو په دې شکل موږ کولی شو چې له یو چا څخه د نن ورځې د هوا په اړه پوښتنه وکړو، د تېرې ورځې د هوا په اړه پوښتنه وکړو. اوس راځو د خوراک په اړه یو څه جملې زده کوو چې څنګه به موږ په انګلیسي کې له یو چا څخه داسې پوښتنه وکړو چې ستا د خوښې خوراک څه شی دی، ستا د خوښې څښاک څه شی دی. سمه ده؟ نو راځو اوس دې ته. What is your favorite food? What is your favorite food? ستا د خوښې خواړه څه شی دی. What is your favorite food? ستا د خوښې خواړه څه شی دی. What is your favorite food? Favorite food د خوښې خواړه. My favorite food is rice and chicken. My favorite food is rice and chicken. زما د خوښې خواړه وریژې او چرګ غوښه ده. My favorite food is rice and chicken. زما د خوښې خواړه وریژې او د چرګ غوښه ده. نو my favorite food زما د خوښې خواړه is rice وریژې دي and chicken او چرګوړی. rice وایي وریژو ته، chicken وایي چرګوړي ته، favorite food د خوښې خوړو ته. What do you usually have for breakfast? ته معمولا په سبناري کې څه خورې؟ کوم شیان په سبناري کې خورې؟ I usually have a fried egg and some bread. I usually have a fried egg and some bread. زه معمولا په سبناري کې یو سره کړې هګۍ او لږه ډوډۍ خورم. I usually have a fried egg and some bread. ګورئ اکثره خلک د معمول په معنا نه پوهېږي چې معمول اصلا وایي څه ته usually معمولا. سمه ده؟ یعنې شاید ته د سره کړې هګۍ پر ځای په سبناري کې یوه ورځ بل څه وخورې، خو معمولا یعنې په عادي ډول زه سره کړې هګۍ او ډوډۍ خورم. سمه ده؟ نو usually معمولا په عادي ډول. What time do you have breakfast? What time do you have breakfast? څه ټایم breakfast کوي. What time do you have breakfast? ته څه ټایم سبناری کوي. I have breakfast at 8. I have breakfast at 8. زه په 8 بجې سبناری خورم. What is your favorite drink? What is your favorite drink? ستا د خوښې څښاک څه شی دی. What is your favorite drink? ستا د خوښې څښاک څه شی دی. یعنې ته څه خوښول غواړې چې ویې څښې. My favorite drink is the orange juice. My favorite drink is the orange juice. زما د خوښې څښاک د مالټې جوس دی. واوا. My favorite drink is the orange juice. زما د خوښې څښاک د مالټې جوس دی. What kind of movies do you like? What kind of movies do you like? ستا کوم ډول فلمونه خوښیږي. What kind of movies do you like? I like horror movies. I like horror movies. زما ډارونکي فلمونه خوښیږي. نو ګرانو کتونکو دا و زموږ د نن ورځې درس. زه ډېر امید کوم چې تاسو به له دې ویډیو څخه یو څه اهم
مهم او ضروري جملې زده کړې وي. که چېرته مو دا ویډیو خوښه شوې وي نو حتما یې در سره لایک کړئ او که چینل مو نه وي سبسکرایب کړئ چینل هم سبسکرایب کړئ تر څو راتلونکي ویډیو تاسو پورې در ورسیږي. که کومه پوښتنه پیشنهاد در سره وي نو په کمنټ کې راته ولیکئ. او که تاسو غواړئ چې انګلیش په پښتو کې زده کړئ او که چېرته غواړئ چې د انګلیش ژبه له سره زده کړئ نو په دې باندې موږ ډېر کلاسونه اخیستي دي. نو لاړ شئ په یوټیوب کې زموږ چینل ته او هلته پلی لیسټونه شته دی د هغې کلاسونو څخه ستاسې استفاده کولی شئ. موږ هر قسم ویډیوګانې جوړې کړي دي. انګلیش فار بګینرز ټینسز باندې مو ویډیوګانې جوړې کړي دي ورډز باندې مو ویډیوګانې جوړې کړي دي. نو په فری کې تاسو د هغې کلاسونو څخه استفاده کولی شئ. نو تر راتلونکي درس پورې مو په الله سپارم. See you. Goodbye.